دابا غزال لا مارك بارتي دو شير ارشاد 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 ديما غزال اللي كره اخرى غير شويه ودو شير بتروي ما كتابه شي نرميزان كي پیدا كلا دا بغرانا باندي نسي نرميزان كي پیدا كلا نرميزان كي پیدا كلا دا بغرانا باندي نسي او يار دز رساتنا پاسانا باندي نسي او دا سيا كديشتا بوسكا اي سارات راشا سارات راشا دا سيا كديشتا بوسكا اي سارات راشا او كيسا دا ليوان توبلا ودانا باندي نسي او دير خا دير خا جاويت خانا دا غزل كيسا ليوان توبلا پا ودانا باندي نسي دا نصیحه که ایشتا پوسکا ای سارات راشا کیسا دا لیوان توب دا ودانا باندی نشی زن چی لیوانای نکلی نو ایش خلایم نشی لا پاکم یه زن لیوانای را کابیش ری پیل راشا چو ودا با خب نو خبر دا سیدا چی اشپاله که مغزل داری کلایو شی چی نن را تا پسرو شندو اشنا خندی دی دی چنن را ته پسرو شوندو چنن را ته پسرو او وخت ځوانی مو غنه اوسم ځوانی له اوسم ځوانی اوسم ځوانی ان شاء الله چنن را ته پسرو شوندو شنا خندلې دی او په مینا ورته هر زخم زما خندلې په مینا ورته هر زخم زما خندلې چنن را ته پسرو شوندو شنا خندلې دی او په مینا ورته هر زخم زما خندلې یو شیر مداسې مشر لیکل او چنن را ته پسرو شوندو شنا خندلې دی دا یو زخاندم خلک کارچا خندې او څنګه نن رنگ را باندې خلګي کاسې دا څنګه نن رنگ را باندې خلګي کاسې دا دا تا ته نن زما په باب کې چا خندې دي واه سبحان الله دا تا ته نن زما په باب کې چا خندې دي څنګه نن رنگ را باندې خلګي کاسې دا او دا تا ته نن زما په باب کې چا خندې دي او بل شي دا سیب کې چې همش وندون به تیر کا په ژړا او په سلګو همش وندون به تیر کا په ژړا او په سلګو همش وندون به تیر کا په ژړا او په سلګو وشک تماشو کې چې پر اختیار خندې دي ډیر ښه او په مینا کې خپه نه يم کو خاندي په ما پورې دا خلک خپه نه يم کو خاندي په ما پورې دا خلک ډېر زله مجنون پوری دنیا خندې وا دا خو بیا وایا ډېر خو بیا وایا شاباس د پاره وایا خفن یم کو خندې ما پورې دا خلک او په مینا کې مجنون پوری دنیا خندې دي دنیا خندې دي ډېر خسته دا شیر ما اخیریه ته په تړه باندې مضبوط لیکل تلې کله چا کو باندې چا کو مې لیکل ته پوخ او ډېر خلکو کتل اند مونږ هم خدای خبر کو جوړ شي پر هرونه د جاوید واه خدای خبر کو جوړ شي پر هرونه د جاوید د سترګو کې څه کولی ورته داخله ډېر ښه دا 39 سال مخکې